د ژوند کیسه روانه ده خو ګرانه ده د ژوند کیسه روانه ده خو ګرانه ده خلکو به ویل مینه اسانه ده خو ګرانه ده په هغه لارو لاړم چې څوک پې هډوتلی نو په هغه لارو لاړم چې څوک پې هډوتلی نو اوس هم زندګي مې پې روانه ده خو ګرانه ده په مینه باندې پایم په مینه باندې مړ یم په مینه باندې پایم په مینه باندې مړ یم په مینه مې د زړه دنیا ودانه ده خو ګرانه ده خبرې درته نورې د ځان نه کوم په ژړا به شي خبرې درته نورې د ځان نه کوم په ژړا به شي مړه زما هره یو خبره سمه ډکه د خفګانه ده خو ګرانه ده وایم د دې خپل زړه به نور نه منم خو څه وکم وایم د دې خپل زړه به نور نه منم خو څه وکم په داسې څه خبرو مې د خپل زړه سره ورانه ده خو ګرانه ده کومه مجبوري درته زه یاده کړم د ژوند په لار کومه مجبوري درته زه یاده کړم د ژوند په لار په څومره بې وسو کې مې ژوند کړی زمانه راته حیرانه ده خو ګرانه ده ویل یې تاج نواب بونیری خفه کېږم یو ځای به شو ویل یې تاج نواب بونیری خفه کېږم یو ځای به شو زمونږ د جدایۍ فیصله شوې ده اسمانه ده خو ګرانه ده خوشحالي شته ری خو د غم سره یاري ده خوشحالي شته ری خو د غم سره یاري ده زمونږ د مسافرو څه نیمګړې زندګي ده نیمه دلته نیمه هلته او نیمه بل ځای لویه خدایه د بندیانو بندګي ده خلک وایي په مزو کې ژوند تیر کو دیو د ژوند نه مزې اخلي خوشحالي ده خبر نه دي زمونږ زړونه سم سوري دي قسم ده زمون خره یو خبر ارمانی ده بلا زوانه پکې زړې شو لا زړېږي بلا زوانه پکې زړې شو لا زړېږي یو دی غم خوري بل خواري او مزدوري ده دغه ژوند چې روان دی او تیریږي دغه ژوند چې روان دی او تیریږي څوک روان دی او د چا تی روانګي ده تاج نواب بونیری وای د پردی وطن خانه نه زما خو خپل وطن کې ملنګي ده